دې فلم کې موږ یو لږ ګورو چې د هغې نوم جې یو وي او هغه غټ غل وي او هغه هر قسم تجورۍ او تالو یې کلاولو کې ډېر ماهر وي او خپل غلا ډېره په چالاکۍ سره کوي ولې چې اوسه پورې هغې سل غلاګانې کړې وي او هغه نه وي ګیر شوی. یوه ورځ هغه ډېر قیمتي کاڼي پټولو پسې لاړ شي خو چې کومې تجورۍ کې هغه کاڼي وي هغې کې ډېرې زیاتې تالې وي او هغه تالا کلاول ډېره مشکله وي خو هغه یې کلاو کي او هغه کاڼي هلته نه ویسي او لاړ شي او څنګه چې هغه بهر ټوپ وخي هغې نه هغه کاڼي پرېوځي او مات شي له هغې هغه ټول محنت ضایع لاړ شي خو هغه شانتې کاڼي په کور کې ډیزاین کي او جوړ کي او یې دوکان ته یې خرڅولو لپاره یې ویسي خو هغه دوکاندار پې پوه شي چې دا یو نقلي کاڼی دی او هغه یې ترې وانخلي خو جې یو ورته ووایي چې ته په دې دوکان کې دویم نمبر کاڼي خرڅې او ورته دا هم ووایي که تا دا کاڼی مانه وانخستو زه به پولیس ته ستا باره کې هر څه ووایم او هغه دوکاندار ویریږي او هغې نه هغه دویم نمبر کاڼی واخلي او دوکان کې کیږدي. جې یو ملګری هم وي چې هغه ورکوټ نه ورکوټي شي کې بم فټ کولی شي هغې نه پس جې یو دا فیصله وکړي چې زه به اوس دویم نمبر نوټونه چاپ کومه د اصلي نوټونو په شانتي بالکل دویم نوټونه یې جوړ کړو خو هغې مني چې کله شراب واړی هغې نه ټول رنګ لاړ شي او د دې کار څه فایده ونه شوه. اوس دا ووایي چې زه به هیرې پټوم خو چې کوم دوکان دا هیرې پټوي هغه دوکان کې هر ځای کې کیمرې لګېدلې وي او هلته غلا کول دومره اسان کار نه وي. اوس دا په دې کار کې یو ملګری بل هم ځان سره شامل کړي چې هغه غټ هیکر وي هغې دا یو پیره په پولیس هم نیولی و خو بیا پې هم دا یقین وکړي. بیا دې سره یو جنۍ هم شامله شي چې هغه هم د دې په شانتې غلاګانې کوي. دې چې کله خبرې کوي د جنۍ په مرۍ کې یو هار وي او جې یو هغه وګوري دا جنۍ ورته وایي چې دا ماته پلار تحفه کې راکړی و خو جې یو ورته وایي چې دا ډېر زیات قیمتي هار دی. بیا دې دواړه دا یو دوکان ته ویسي او معلوموي چې دا اصلي دی هو که نه خو هغه ښځه دوی ته وایي چې دا اصلي دی او ډېر زیات قیمتي هم دی. بیا دا یو بیگ له ټیبل لاندې کیږدي دا هماغه دوکان دی چې کوم نه به دې دواړه غلا کوي. جې یو هر خواته ګوري او ګوري چې دلته څو کمرې دي او څو کیمرې دي. بیا دا جنۍ ته وایي چې په 10 منټو کې دننه به موږ دلته نه غلا کوو. کله چې دوی غلا ته راشي او د صوفې لاندې چې کوم دی بیگ ایښولی و هغې باندې ور ولګي او هغې نه لوګې شروع شي. هغې نه پس ته ټول سیکیورټي ګارډ دوکان طرف ته راشي خو د جې یو ملګری چې کوم د کیمرو ماهر وي هغې ټولې کیمرې بندې کړې وي او دوکان کې الارم سیسټم هم وي بند شوی. هغه د سیکیورټي ګارډ هم راغلی وي خو د جې یو ملګری هلته راشي او د ګاډۍ شیشه ماته کړي چې سیکیورټي ګارډ د دې نه اخوا شي داسې دوی په دې غلا کولو کې کامیاب شي او دوی هلته نه لاړ شي. کله چې د دوکان مالک ته پته ولګي چې د هغې دوکان نه غلا شوې ده هغه ډېر زیات غوسه شي او هغه د غلو کار نه ډېر خوشحاله شي ولې چې هغې یو ثبوت هم نه و پرې اغوستی. دې سړي نوم جو وي او دا ډېر غټ بزنسمین هم وي او ډېر غټ بدماش هم وي. دې ډېر زیات خلک مړه کړي دي. جو پخپله هم غټ غل وي او د غټې غلا کولو په چکر کې وي او هغه بیا ډېرو غلو پسې هم وګرځېږي دې پورې چې ځینې غلو ټیسټ هم والي خو هغه پکې ناکامه شي. اوس جو وایي ما که غله را پیدا کوي که مو شي زما ایرې پټې کړي دي. د جو کسان د دې په تلاش کې بهر وځي او هر یو دوکان باندې نظر ساتي. آخر کار د جو کسان هغوی را پیدا کی او جو ته یې راولي. جو دې ته وایي چې نن پس به ته ما لپاره غلاګانې کې او هر یو غلا کې به زه تاله 15% درکومه. اوس دا خو دې نه انکار هم نشي کولی ولې چې دې نه ډېره غټه غلا کړې ده او دا دې ته وایي که تا داسې ونه کړه نو زه به تا مړ کړم. جو دوی ته وایي چې یو سمندري جهاز کې 1.5 کروڑ روپۍ را روانې دي خو هلته به سیکیورټي ډېره زیاته مضبوطه وي. بیا جو دوی ته د هغه ځای ننوتو ټکټ یې ورکړي.
اوس چې هیو په دې میشن کې اخته شي. بل خواته جو د هغې هغه ایکر ملګری هم راوغواړي او هغې ته ډېرې پیسو لالچ ورکړي او دا هم ورته ووایي چې ته په جې هیو باندې نظر ساته، ولې چې هغه یېرېږي هسې نه چې دا د ټولې پیسې واخلي او وتښتېږي. بل خواته پولیس تر اوسه هغه غلو پسې ګرځېږي. بیا پولیس ته پته ولګي چې په هغه ورځ باندې جې هیو هغه دکان ته راغلی و او پولیس د هغې کوره پورې راورسېږي. اوس پولیس دا هم پته ولګي چې جې هیو بله غلا چرته کوي او هغه جو سره ملګری هم شو. جې هیو او له هغې ملګري هغه بندرګاه ته هم راورسېدو چېرته چې هغه سمندري جهاز را روان دی. هغه هلته چې څومره هم سیکیورټي سیسټم وي هغه دوی بند کړي. جې هیو خپل ملګري ته وایي چې دغه ټولې پیسې به پټې کړو او د جو نه به وتښتېږو، خو هغه هلته موجود د هغې ملګری هر څه واوري او هغه زر راشي جو ته ټوله کیسه وکړي او جو ډېر زیات غوسه شي. جو دې ته سم ونه وایي ولې چې جو په دې باندې هغه غلا کول غواړي. بیا جې هیو چې دی خپلې ملګري پسې راشي کومه چې هغې سره تېره غلا کړې وه خو هغه ترې ډېره زیاته خفه وي. جې هیو دې ته وایي چې زما استاد بل څوک نه ستا پلار و، هغه ډېر ساده انسان و او ستا پلار بل چا نه جو مړ کړی دی. خو دغه جنۍ په دې یقین ونه کړي او هلته نه ترې لاړه شي. کله چې دا جنۍ په ګاډي کې کښېني نو جو کسان راشي او هغه هلته نه اغوا کړي. دا ځکه اغوا کړي چې جې هیو دې سره دوکه ونه کړي. اوس سمندري جهاز هلته را رسېدلی وي او ټول غلو هم ځان را رسولی وي. بیا جې هیو د موبایل نه یو زوردار دماکه وکړي او د هغې هیکر ملګري هلته موجود ټولې کیمرې بندې کړي. هغه هلته موجود خلک وایي چې دا وضع سمېدلو کې به 40 منټه لګېږي. اوس جې هیو سره ډېر زیات ټایم وي او ښه په مزه دوی هغه تجورینې کلو کړي. د دوی مخامخ د پیسو ګېډې پراته وي. بیا دوی دا پیسې یو ټرک کې واچوي خو له هغې د پاسه 2 نمبر نوټونه هم کېږدي. بل خواته پولیس ته هم پته ولګي او هغوی هلته راشي او د څلورو طرفونه دا ځای بند کړي. اوس چې هیو دې ځای نه بلکل هم نشي وتلی. بل خواته جو هغې ته د ملګري لاکټ وښیي او ورته وایي چې هغه زما په قبضه کې ده ولې چې ما ته پته لګېدلې وه چې ته ما سره دوکه کې او ورته ووایي چې اوس ته ځان پولیسو ته په حواله کړه. خو جې هیو خپل ملګري لپاره پولیسو ته ځان ورکولو ته تیار شي. کله چې پولیس دا نیسي نو دا ترې وتښتېږي او سمندر ته ترې ټوپ کړي. کله چې دا سمندر ته ټوپ کوي نو پولیس والا په دې باندې ډزې وکړي او دا یو ډز هم ولګېږي او دې سره یو بیگ کې بم هم وي او هغه بم هم والوزېږي. پولیس والا او د دې ملګري دا سوچ کوي چې دا اوس مړ شو. هغې هغه هیکر ملګری ډېر زیات خوشحاله شي ولې چې د هغې د حصې پیسې به اوس دې ته میلاویږي. خو د دې هغه بل ملګری دې سره په جنګ شي او هغه چاقو وکاږي او دا په چاړه ووهي او مړ یې کړي. بل خواته د پیسو نه ډک ټرک جو ته لاړ شي خو چې جو یې کله کلو کړي نو هغه د ټکټونو نه ډک وي. بیا جې هیو دې ته ټلیفون وکړي او ورته ووایي چې زه لا ژوندی یم او ما تا سره دوکه وکړه. ټولو نه پهله چې کومه هیره دې خرڅه کړې وه په هغې کې دننه دې یو مایک لګولی و. جې هیو ته پته وه چې ته به دغه هیره اخلې او زه به ستا ټولې خبرې اورم. او ورته دا هم ووایي چې ستا ایرې ما ځکه پټې کړې وي چې زه ستا په نظر کې راشم او زه تا سره ملګری شم. او هغه کم هیکر ملګری چې و هغه هم دې سره میلاوي او د دې ملګری وي او هغې چې کوم بل ملګری په چاقو والي هغه هم ژوندی وي. هغې نه پس پولیس هلته راشي او جو ونیسي. هغه هیکر ملګری هغه جنۍ پسې هم لاړ شي او هغه هم راخلاصه کړي. بل خواته پولیس راشي او د جو ټول کسان ونیسي او ګرفتار یې کړي. جو د هغه ځای نه وتښتېږي خو هغه چې کله تښتېږي جې هیو هغه په خپل ګاډي باندې ووهي او اکسیډنټ ورسره وکړي او په پولیسو باندې یې وینیسي. بیا ټول ملګري یو ځای شي او د نقلي پیسو ټرک پولیسو ته په حواله کړي خو د رسل چې کومې اصلي پیسې وي هغه دې پټې کړې وي. چې هیو د څو ورځو لپاره هلته نه غیب شي ولې چې دې خو ډېره غټه غلا کړې وي.
بیا دا په هغه پیسو کې څه پیسې د خپل استاد لور ته هم ولېږي ولې چې هغه استاد یې د غلا طریقه ښودلې وه هغې نه پس دی دوبۍ ته لاړ شي او هلته دی دواړه واده وکړي او هلته دی زندګي تېروي. که ستاسو دغه کیسه خوښه شوې وي نو تاسو زما چینل لایک او